Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology Class 8. Come science today. Now, baaki da topic de ji image found by a plane mirror. Zoom sir ji kam plane mirror de padi mani image chide aga sang judi gi. Che kalam gar image khabar kaw no badi ki umanga rays chide aga bad ra kaw. Biastar ki ta kam tar pakhari image chide ayin ki kam tasvir judi gi apa kam tar kam ni judi gi. No, de topic ke banan munga da ge khabari kaw. Was a delicate master plane mirror day that topic Chikalamunga Shuruko, Numumba, the plane mirror Nashide Shuruku Nuzubawal Deldeki plane mirror Chide Abatraka. Okay, the ha? Ekoi Deldeki plane mirror was Udrakama Praska Daza master a plane mirror show. Take show of Daza master a backside day. Take that. The plane mirror jide ma drako da da masara a back side de was was hukum se koi dalli ke wazuli kama che plane mirror da da masara plane mirror shu was chikali image judi gi nu da ke da para bazu principal axis jide a drakam yo line ma drakam az masara principal axis de da was masara jide da was jide tasu yaad satai thik da da The master chish show the principal axis show. Say na? Okay, ha. The principal axis show. But this was image chide aga dracoma. The diagram kata sab exam kira shida bata shi dracoi. The plane mirror show the principal axis show. Was object chide ayin munga makhita munki du dagi image basang judi gi. Take da. Nuzo badal ki image chide agar rakama image par image no object da zama sar object hai aw da mak chide agar de khwa de da khabar ke ma wali kula da mazak kula chide di object mak de khwa da tik shu na da kata jo khyal kare kare chibain ki ta us se kaul koi ta us ta khay taraf gas kari aw gas taraf chide ta us ta khay kari inverted de chide wale ki gi no da object chide mazak tra ko tik shu ha was is umung sara kam light ray ji new light ray chide aga zama sara da si ye se koyo da ha the light yo ray chide kana na aga zama sara da si ye yo ray da shwa tik sho yo ray chida aga zama sara da si ji tik da okay re ye koy ha da aga zama sara da si chide اور روانی دا با پلو کئی دا ریچی دا دا با دا سی پلو کئی وز دا ریچی دا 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 سی روان دا نو پا دقر ڈائریکشن مانی با دا چی دے واپس رازی بس خبر پر پوش پی تک شو نو دا زمان سر شوا پوست رے کم رے دا زمان سر پوست رے دا اونلی رے شوا تک شو خا وز کم سیکنڈ ریچی دا آقا با زمان سر دے دی ابجیکٹ نچی دے دا سی جیے دا سی بور روانی دا نارمل ریشو ٹھیک شو دا زمون سر دا سی بور روانی لگ دی سر بے منگا ٹچ کو اوہ دا لائن دوبارہ ڈرا کم سی کوئی خواہ اس سے شو دا لائن ما دا سی ڈرا کو دا با دیزی پوریج دے راجی ورے کا بیڈ را کما سہی نرازی بسی کوئی خواہ دا زود دوبارہ ڈراکو ما با دکھے رہے چی دا زمان سرا سہی راش وست سہی دا دا زمان سرا دا سی بر روانی ٹک شو دا گوٹ پا زمان سرا ٹچ کئی سٹرائکو ما چی سی راشی اللہ دیکی چی سی شی بوئی خواہ دا خواہ وست سی شو سی کوئی وکی رہ یو رہ زمان سر دا سی جی خدا بدا قطر پا نیچ دے واپس رازی یو رہ زمان سر دا سی رازی دا نارمل شوا خوشی چل بکی گی دا با زم سر ریپلیٹ کی گی خپل ڈائریکشن بسکے چینج کئی پکار دا بے چی دید وانو رے یو بل ٹچ کولے خدا دا زمان سر سیکنڈ رے دا خدا دوانا ریس چی دی دا یو بل چی دے نٹچ کئی دا واپس چی کم انگل دلتے کی جوڑ کر لے نو با آغا انگل بدا دلتے کے واپس رشی سیکوئی
دا بدل دیگه سشی دا ری چی دا دا دل دگه واپس رالا ٹھیک شو پوشه بی خواه نو وز دا ری چی دا دا زمان سر واپس رالا نو دا ری اصل که زمونگا بسترگ بانی لگی او دا ایمیج چی دا زمونگا بسترگ کی چی دا جوڑیگی خو سنگ بجوڑیگی مونگا بسنگ اینو سی کوئی دا دوان ری چی دا او بل نتچ کئی خو زمونگا دا کم ری چی دا دا ری چی دا دا بٹچ کئی دا اولنی ری ندا سی کوئی وکی ٹھیک شو نو سی کوئی زمونگا سترگ دا چی کم ری را لا آب دا پس ری چی دا دا بٹچ کئی ٹھیک شو نو دا چکل دا یو بل ٹچ کی او مونگا سی کول کو دا ری زمونگا سترگ دا را لا نو دل دی که با زمون سر دا دی ابجیب دا ایمیج چی دی دا با زمون سر جوڑ شی خدا با انورٹی دی انورٹی مطلب سا دی لیٹرلی انورٹی بای مطلب دا دی دا دی جی کم گس سیڈ دی او تاسو دل دی که خیخ کاری دا دی جی دل دی کم خی سائیڈ دی او تاسو دل دی که جی دی گس کاری نو پا پلین میرر بانی چی کم ایمیج جوڑی گی ناغا با پا دی طریقہ بانی چی دی جوڑی گی ٹک شو مونگا با دا دی جی نا چی دی سیکوال کو دا سیکنڈ ری چی کلا دا دی پلین میرر سر ٹچ شی دا ریفلیکٹ شي نو دا به زمونږ په سترګه باندې ولګي نو موږ ته به ایمیج چې دی هغه به ښکاره شي نو په دې طریقه په پلین میرر باندې ایمیج جوړیږي خو بیا د دې څه پراپرټیز دي څه کوئ اولنۍ پراپرټیز څه اولنۍ پراپرټی کې موږ د سایز خبره کوو د سایز مطلب څه دی چې دلته کې چې کوم ابجیکټ دی دا کوم ابجیکټ چې دی د دې سایز او په دې پلین میرر کې چې تاسو ته کوم ایمیج جوړ شي د دې دواړو دا سایز چې دی دا به برابري یو پراپرټی چې دا هغه دا ده ٹھیک شو ها مطلب سره چې د ابجیکټ او دا غین علاوه د ایمیج د دې دوه سایز شری هغه برابرې د ابجیکټ د ایمیج د سایز شری د بسیار برابرې ها بل خبره به کیسه ده چې دا به ورچولی او ایریکټ پي ایریکټ د ایریکټ مطلب دا ده چې دلته کې دا ابجیکټ چې د څنګه جوړلې د دې ایمیج به تاسو ته د قشنګ ښکاری دا ایریکټ ته ولاړ ولاړ لې نو دا ایمیج به تاسو ته دلته کې ښکاری دا ایریکټ ښکاری دا به ولاړی ٹھیک شو درمه زما سره سره ورچوال دا پکچر چې دی دا ایمیج چې دی دا وتا ته ورچوال ښکاری دا ابجیکټ چې دی دا ریل دی خو دل کې چې کوم دی دا ریل نه دی دا دې مطلب دا نه دی چې دا دمه ابجیکټ د دې عین اخوا موجود دی دا شي نه دا دا چې دی دا ورچوال دی حقیقي نه دی ٹھیک شو ها بل زمون سره لیټرل انورټډ بای لیټرل انورټډ لیټرل انورټډ ماته اوس ته ویل لیټرل انورټډ مطلب دا دی کله تاسو پاینګی سي کوی خی طرف تاسو غس کاری غس طرف تاسو خی کاری د دې ډایرکشن د خو دې طرف ته دی خو چی عین کی تاسو تخکاری د ایمیج ډایرکشن چې هغه اخوا دی دې انورټډ وای بل به زمو سره صحیح د ډیسټنس خبره وای پنځم نمبر پراپرټی سره د ډیسټنس د دې خبره مطلب دا دی چې کم ایمیج د دنه سونه اخوا دی مطلب د دې پلین مرر او د دې ابجیکټ په منځ کې چې کوم فاصله ده او کوم ایمیج تاسو ته جوړیږي نو د دوی چې کوم ډیسټنس ده هغه به برابرې داسې نه ده چې تو پلین مرر ته یو ابجیکټ یا تو ته ودرې دي تا ته چې دې بالکل نږدې او ته په هغه ځای ښکاری داسې نه ده چې په سونه ډیسټنس باندې تو ولاړې په هغه ډیسټنس په تاته دا پکچر چې ده په تاته ښکاری د ایمیج چې ده په تاته جوړیږي کدا کوېشن تاسو ته راشي په پیپر کې دا کوېشن چې کله تاسو حل کوئ نو زه امید کوم په دې به تاسو پوهیږئ ځکه چې په دې کې ګران څه نشته دا په کلاس 8 ساينس کې به تر کومه نور کړلې کې کلاس 10 سټوډنټان نه نو تاسو لپاره هم تاسو په دې باندې چې ده بیا ډېر ښه آسان باندې چې ده پوهیږئ ګرم به کېشن شګه به هم سي تاسو ماته په کمنټ کې ویلې شي چې هغه کنفیوژن چې تاسو لري کومه کا پوینټ په کې زمانه پاتې شوی په بوشي په دې باندې نور ملګرو سره ضرور شیر کوئ ثانک یو ډېر مننه